سره لدې چې تیر څه باندې یو کال کې وزګارتیا دا مو خلکو ژوند ننګولې، خو هیواد کې د ژمي را رسېدو ته ډېر خلک اندېښمن دي. دا کارګر چې له بېلابېلو ولایتونو څخه کابل ته د کار په موخه راغلي، وایي د ژمي راتګ ته یې ځکه اندېښنې دي چې بېکاري به ورسره زیاته او کاري فرصتونه به ورسره محدود شي. اول دغه طالبان سره راغلي دي، هغه راسې کارونه نسته نسته، خلکو اقتصاد ډېر زوبلله، او زمه چې راسې بېخي په صفر باندې ولاړ دي، ځکه خلکو داسې زوبل دي چې کاروبار نسته، دا د زغال څه بېکاره شی ده، هغې ته م حیرانه پاتې دي، در بدر دي، خلک کاروبار نسته، ده ریړه کې ترکاري مرکاري خرڅې بېچاره دی، هم څوک سودا نه اخلي، پیسې څوک په سودا واخلي، پیسې دي څوک په چی واخلي. دې کارګرو کې عزیز الله یو له هغو دی چې نږدې 15 کاله یې له همدې لارې د کورنۍ نفقه پیدا کړې، وایي تر دې سختې ورځې نه وې لیدلې. او په درجمه چې راغی ژمه کې نه بوټی شته نه بل شته نه، تاسو ته معلوم دی چې کاروبار هم ټول بندېږي، وضعیت هم خراب دی، او پوښتنه نشته، پوښتنه د غریب دی، چا پوښتنه نه کوي چې ژمه په تا باندې څه تېرېږي، څه راځي او څه حالت لري، او د مسلمان پوښتنه هېڅوک هم نه کوي، څوک چې مسلمان دی د مسلمان پوښتنه څوک نه کوي. تخار په دې ګڼه ګوڼه کې ډېری د کوچنیو کاروبارونو له درکه لږه ډېره نفقه پیدا کوي، هغه چې شپې پرې سبا کېږي. خدا نوری بیا سره لدی چې کوچنی کاروبارونه لري، خو لاس تر ځینې ځکه ناسته چې آن تر غرمې د لسو افغانیو مزدوري هم نه ده کړې. ډېرې د ژمي را رسېدو پر مهال د ژمنیو مرستو غوښتونکي دي. تو فکر کو کې 3-4000 روپۍ نه، دا 6 ماه یک آدم کې 8 سره 7 سره یو له خانېش باشه، 4000 د کجا برسانه؟ ما بسیار د افغان آمدیم، تو بد وخت می سرم عصبانی میشم، میگم زیر این موتر خدا پردن که موتر سر ما تیر شو، از این زندگی به خدا خسته هستیم، این دروغت نمیگم. خسن ادا چی کار بار در پیدا کی هم سین در اوگر دیگر طول شو رام چی پوش ختم کی یا چی کار بار پیدا کی در زرانه ای اوگر طول آر دیم به مقدر شل شل زرانه می ناس دی در کم زرانه چا خواهی که چا زرانه دی کنی مجبریت ها. کار او ټولنیزو چارو وزارت هم دانند یو رسنیز کانفرانس له لارې کارګرو ته د کاري فرصتونو د پیدا کېدو خبره وکړه. اول دا چې موږ یو بل پلان هم لرو چې هغه اعظام د کارګرانو لیګل بهرنیو ملکونو ته دي. موږ خلیج هیوادونو ته تقریبا په حدود یو لکه کسان چې 50000 سعودي هیواد ته دي، همدارنګه 40000 کویت د قطر هیواد ته دي، او همدارنګه اماراتو د سره امارات هیواد ته، موږ د غوی سره تفاهم لرو او په دې حقله باندې موږ جدي اقدامات په دې باندې وکړو چې هغه کارګر چې هغه پوه دي یا نیمه پوهېږي یا همدارنګه عادي کارګران دي، هغوی به په دې دا زمینه به ورته مساعده کړو چې دوی لاړ شي او هلته د کار وکوي او خپلو کورنیو ته د اقتصادي مشکلات له منځه یوسي او دوی سره مرسته شوې وي. هیواد کې اوس هم د 100000 کسانو په شمېر خلک بېکاره دي. ډېرې له ناچارۍ په قاچاقي لارو ګاونډیو او ان اروپایي ملکونو ته په تګ مجبوره شوي، خو هغوی چې په کور دننه پاتې د مرستو او کار غوښتنه لري.